ارشاد. شعرونه دي چې د غزل نه مخکې یو دوه شعرونه چې جی دې لیوني زړګي چې تا سره یاري کړې ده او دې لیوني زړګي چې تا سره یاري کړې ده ما په دې دومره غریبۍ کې هم مستی کړې ده اخ دې لیوني زړګي چې تا سره یاري کړې ده ما په دې دومره غریبۍ کې هم مستی کړې ده او رباب په سر کې که غزل به هامها وایم او رباب په سر کې که غزل به هامها وایم راته په سترګو کې جانان مې ربایي کړې ده واه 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 مننه او رباب په سر کې که غزل به هامها وایم راته په سترګو کې جانان مې ربایي کړې ده دا چې مې رنګ لکه د پومه د توت سوې ښکاري او دا مې د اړ په سرو غرمو کې مزدوري کړې ده واه واه مننه دا چې مې رنګ لکه د پومه د توت سوې ښکاري دا مې د اړ په سرو غرمو کې مزدوري کړې ده ډیر خیال د غزل څو شعرونه دي چې ارشاد. جانانه تا که په خپل حسن باندې ناس کړی دی او ما هم په مینه کې د هر ستم لحاظ کړی دی جانانه تا که په خپل حسن باندې ناس کړی دی ما هم په مینه کې د هر ستم لحاظ کړی دی چې مینه واخلئ مینه واخلئ هلکه مینه واخلئ یو بنجاري مې په کوڅو کې د آواز کړی دی واه واه بیا وایه دا بیا وایه ډیره مننه چې مینه واخلئ مینه واخلئ هلکه مینه واخلئ یو بنجاري مې په کوڅو کې دا آواز کړی دی زما د زړه اخ په مثال د سرندې او رباب او زما د زړه اخ په مثال د سرندې او رباب هر سویلي مې د ټپې په څنګ کې ساس کړی دی واه واه مننه زما د زړه اخ په مثال د سرندې او رباب هر سویلي مې د ټپې په څنګ کې ساس کړی دی او ناصحه ستا نصیحتونه پکې نه چلیږي اوس تخیل مې په یو حسن کې پرواز کړی دی واه ناصحه ستا نصیحتونه پکې نه چلیږي اوس تخیل مې په یو حسن کې پرواز کړی دی رقیب که هر څه دی زما په نظر ښه نه لګي او رقیب که هر څه دی زما په نظر ښه نه لګي ما د جانان سره په دې خبره راس کړی دی رقیب که هر څه دی زما په نظر ښه نه لګي ما د جانان سره په دې خبره راس کړی دی او څوک مو خبرو اورېدلو ته تیار هم نه دي که څه مو ویلي دي بیا یې هم په اعتراض کړی دی واه واه مننه څوک مو خبرو اورېدلو ته تیار هم نه دي که څه مو ویلي بیا یې هم په اعتراض کړی دی او که طاهر جان په تا مین دی ته یې مه ګرموه او که طاهر جان په تا مین دی ته یې مه ګرموه چې تا خندلي دي خو بس تا یې آغاز کړی دی واه ډېره مننه ډېره مننه او بل یو غزل دی چې تا که خور کړې ما د پار تا که خوښ کړې ما د پاره د نفرت صادر دی او تا که خوښ کړې ما د پاره د نفرت صادر دی خو ما خور کړې درته تل د محبت صادر دی او سنگار پې نه کوم ځان پې د یخنۍ ساتمه سنگار پې نه کومه سنگار پې نه کوم ځان پې د یخنۍ ساتمه دا چې ریخي ریخي په سر مې د غربت صادر دی واه واه ما ویل بابا ستا په اوږه دا زوړ زړوکې څه دی او ما ویل بابا ستا په اوږه دا زوړ زړوکې څه دی ویلې بچې دا خو زمونږ د عزت صادر دی واه ما ویل بابا ستا په اوږه دا زوړ زړوکې څه دی ویلې بچې دا خو زمونږ د عزت صادر دی او د خدای لاک لاک شکر وباسمه په دا خبره د خدای لاک لاک شکر وباسمه په دا خبره چې مو په شکل باندې خور د ادمیت صادر دی واه واه چرته زما شړې او چرته ستا د شال خبرې او زما د څو روپو او ستا د ډیر قیمت صادر دی زما د 100 روپو ستا د ډیر قیمت صادر دی چرته زما شړې او چرته ستا د شال خبرې زما د 100 روپو او ستا د ډیر قیمت صادر دی او چې هر پیوند دی وازه خوله لکه پرخر نیولې چې هر پیوند دی وازه خوله لکه پرخر نیولې چې هر پیوند دی وازه خوله لکه پرخر نیولې دا د طاهر د ژوندانه د شناخت صادر دی